Manga Kanu Baran. Daiwa khabarade danagar numbandi yaukalawu aga kli wala khalko der khushale sara waqti rawalu danagar kli yau malak humwo daha malak num sultanwo yawa uraz daga kli ta mangakan rashi dumra ziyad mangakan wi chilari kuse harsa warna adakshi da kli wala chida uguri nu der ziyad parishan wi Are, da, mangokan kumara raglalo, dă-ți echcare ce da mangokanu baran șaua de baran. Sultan curke ruteta nasvi, ne da haga ruteta hum mangak vărși. Are, da-ți ușualu, pădike hum mangak răuată lu, eu para vaga im au băl până dire ta rute harapakra. Bia yau tso sataba da kali wala tul halak rajamashi, ci da di mangokanu khatmawale da para ca hal ra ubasi. Sultan malaka pakali har zai ke da mango kanu ra mi di rote pa sahi tare ke na shi khwada la O ba na shi skala da ba akhir sa kao Che sada di tu biad ki ghi nu ha ghi ki dar ta manga kra wazi Haidar baba, za akhpala hum pa na har ar wata lai Rote mi khwada la nu rata manga kwar ki ra wata lu Os mi kulmo ki alwago na manga kan zi Na nu di ta ba sa kao ka da ga manga kan khatam na ku nu da akhpa mung dher pa masibat wada vi Za mung che kum sukun da da ba khatam ki Haidar baba, da ga khalak ma da di da para ra jama kdi di ka cha sara cha aide vi nu mung sara sharika ki Za ka che os ta su tolo da mashwari zururat te سلطان ما سر یا وایڈیا شتا ده دوائی با ورطا راوڑو وانو بوٹو هر زائی که بی ورطا واچو دسی با طول منگ کان ختم شی گجرا دوائی خو بیلکل نچو کچر تا آغا دوائی زنوار اخری یا زمونگا مشومان مونگ تا پکار ده چی داغا منگ کان پا دسی طریقی ختم کو چی چا تا سن اکسان ور نوانا رسیگی سلطان مرا کازو خوائی او کاس باشه هر تلاشی که حال تا که چلارا میلاوشی دل تا که خوصی واد و این برالارا نیشتا ده دوی خبری کولی پدی وقت بانده یو کس راشی السلام علیکم ورونو څنګه چل ده تاسو خی زخانی ما او دا پیشاور سره تعلق لارم ما ولی در ستاسو کلی که دیر زیاد منگکان دی بیلکل زا منگا کنی که منگکان دی نو بیان نو بیا دا چې زه دغه منګکان ختموی شم که تاسو غواړئ نو دغه منګکان به درته ختم کوم نه دا راته ووایه ته چرته پیشوی چې دغه منګکان به ختم کې یا چرته جادو د سره ده چې دغه منګکان ورباندې ختم شي هغه زما کار دی چې زه منګکان څنګه ختموم خو تاسو به ماته د دې بدلې کې لس زره اشرپۍ راکوئ هغه نه بد به زه درته منګکان ختمومه نه ستا دې ما خراب دي لس زره اشرپۍ گجرا ده غلشا ای ده دی خبرو بانی خپا نشی مونگا لزر اشرا پی در کهو خو کچر تا داغ منگکان دی ختم نکدو نو بیا ٹیک ته اول رو پی ما رکوه کل چی منگکان ختم کو هاگه نبد بیا رو پی راکی بس ٹیک ته مونگا رو پی در کهو خو تا داغ منگکان ختم که چی دی مصیبت نخلاشو دی خبری نبد خان اخپلاش پیلی خلی تا ونیسی او روان شی د خان شپیله سرا ټول منګکان خان پسې روان وي بیا خان د سمندر غاړې ته لاړ شي او منګکان هم ورپسې ورشي د سې ټول منګکان سمندر کې ختم شي د کلي والا چې دا وګوري نو ډېر حیران وي ملک صاحب هغه هلک ټول منګکان سمندر پله بوتلو او هلته کې ختم کړلو آره سلطان ملک دا هلک ډېر کمال ونکړو چې منګکان یې ختم کړلو کمال خوی وکړه لو خو زه دا وایم هغه سره چې مونږ د لسو زرو اشرپۍ ودا کړي دی یو ګنټې کې دومره اشرپۍ زیاتای نه ده چې دی مونږ نه خلي بلکل ظلم خو دی خو اوس څه وکړو مونږ ورسره ودا کړي دی پیسې خو به ورکوو که نه نه زه خو وایم دومره پیسې به نه ورکوو لږې به کمې ورکوو اوس هسې نه هم مسله حل شوله ملک صاحب زه خو وایم یوه اشرپۍ هم به ورکوه مونږ د دوو اشرپۍ دپاره ټوله ورځ دړي کوو او داسې رپ یوې ګنډې کې دومره روپۍ غواړي په دې وخت خان هم راشي جی څنګه چې ما درته ویلي وو ټول منګکان مې ختم کړلو اوس تاسو خپله وعده هم پراکې
ورورا خپا هم نشي لزر اشرفه خو ډيري زيادت دي 500 بدر کو نا چې لزر اشرفه زيادت وي نو اول به میرا ته ویلی وا تاسو ما سره وعده د لس زر اشرفه وکړل رکوي 500 دا شکرو بس چې 500 درکو کډری خبره دی وکړي دا هم درته نه ملويږي داسې مشکل کار دی کړه د خومنګکان دی ختم کړلو نا چې مشکل نه ونو تاسو بکړو نو بیا میما باندې ولي کولو نا ته چې دغه خبره کوي نو تاته چا ویلو چې دلته کې راشه او منګکان ختم کا دا خومنګ ختموي شو ٹھیک ته چې تاسو ودانه پر کوي هیڅ پروا نه کوي خدا ارمان بو وکي چې ارمان د ودانه پر کړی و په دې وخت خان شپېلې په وهلې کې خوبل انداز کې بیا د خان شپېلې سره کلی طرف نه سپی راشي د منګکانو په شان کوڅه ورنا ډکی شي او کمروتا هم نازي آری دا تا چا وکړلو دا خودش پیله سر سپی را وستلو دا غبه هر که سپی خوشی ما ندی رو وستلی تاسو سر ثبوت شتا دا چی سپی ما رو وستلی دی الا کورو تلار شه کنی طول روطه بدر نسپی وخری تا سر خوبه مونگا بیا گورو خوشی وز دا غسپی به هر کو بیا را سر گوره زلالو ما تاسو تا بدا خپلی حالته احساس وشی بیا خان آغانا لاشی سلطان چی کورتا راشی دا آغا خزوائی سلطان سو زمار اوټه سپي وخړاله وای دې زو واګایو ډېر پر یادونه ما کوله شو بل چانه روټه رواله کني الوګي نه مرکیږي نو نو سپي خو بوټولو کورونه نه روټه صفا کړی وی رښتیا گجر کور اوچته شاید هغه سره ملاو شي اے سلطان بهر را شا ډی ضروری کار می ده درته سمیرا وړی دی آره شیطان میاد کرالو نو شیطان حاضر شوالو ما تخکاری روطه رو گڑی ده زکا چی جرگی که ما ویلی و چی زو وگایو ما خکوری دول روطه بحر و نخری دلت عمر نابسه چی زی عمر لگا اخرو ما بیا چی سلطان بحر شی آره گجرا داغا پلیت خو خالی ده چی دینه دیرا وڑی تا سو ویل چی ما سرا وڑلو ما داغا پلیت را وڑا ده زر اغلم زما کور که حصه ندی پاتی تولس پو خوانلی دی لکس را کچی المگا واروانی ختم کن خدای دی بی خوب است خو مانا هم زیاد وگای المگا نا الوگا وز دسی وکا یو سپیر اونی سا چی پدواری وخرو سلطان از دا مزاگ دو پارا نیم را خلک دا خوراک دو پارا چوی رای کا وگایون ستا بی خوز از خو بهر د دې د پار رو اتنو کتا ما ته خوراک را وړه دی خدا په تر تنه و چې ته اخبر خدای غندلې دی خبرې نه بس سلطان کورتا نازي نه تا ته ما څو ویل چې ما ته لا کړو دې پرېګ دا و خو تا څو کړل ټول دې بهر و خړې خدای دې بی خو بس ما روټې نه د خوړلې اغه گجر د دې د پار رغلو چې ما نه روټې یوسی حزیتا هر څه وایي چې د سی کس وو هغه منګکان بهر کړلو او سپی را وستلو مونږه هغه سره ودا کړی و خو هغه ودا مونږ ور سره پرا نه کړله نو بیا په در سره ډیر خو او کړلو چې سو ورځ خورا ولا کې نو ستاسو دماغ به ځای تراشي بیګم دا سوال کوه چې خوراک د پاره سم ملاو شي ورنه بیا بل لار نشته دی سیوا دینه بیا بدا که اومه چی تا با او خورو یوره دوستانو دی که هنینا مونگتا دغا سبق میلویگی کلچی چاسرا ودا وکی نو اغا ودا پرکوی کلچی تا یوا ودا نشی پرکولی نو بیا ودا مکی گدا لکه تاسو دی که هنیکی هم ولیدل چی دا کلی ولا خلق خانسرا ودا وکی خو اغا ودا دا کلی ولا خلق پرا نکی بل دوستانو دا ها کهانی دا غپری وا که تاسو دا ها کهانی خوخشیوی نو دا در سرا لایی که او چینل سبسکرایب که بل ویدیو را دو پری دا لوی اللہ پا امان